چې شاعري دې د کله نه شروع کړې دا خو راته ووایه که نه ړومبۍ شاعري دې کله نه شروع کړې ده یاره دا خو که بېګاله بېګاله 8 بجې د ریډیو ولګوه دا به تاریخي ولګو زه باید به ته ووایم شاعري ما د ټولو رپورټوال نه زده کړې وه کوله به مې چې ماشومان ماخوستنې یا مازدیګرې په دې ډاګونو کې به مونږ لوبې کولې واړه او جامې به شلېدلې وې غوټې به مونږ بس کړې وې او دغه وخت کې زه د افغانستان چې زیات عمر به 7 کالو 6 کالو به نو ماخوستن به بیا هغه زما مرګي ډالو په کوڅه کې به راته شپېلې وایي چې اوس راوځي نو ګڼ کسان به اوسې به ناستو خبرې به مو کولې هغه وخت کې دا زما شعرونه د هغه وخت دي چې تاجې مه کوه قلار شي بیا به ځې یو ساعت ګړی ایسار شي بیا به ځې چې رخصتېږو به یو ساعت ګړی ایسار شي بیا به ځې خوند کوي د محبت خوږې خبرې مسیحا لږ د بیمار شي بیا به ځې وایي چې زه به راشم رانغلې اوس خو کښېنه که نه یار شي بیا به ځې ښه نو چې بیا به رخصت شو نو هغه به یې اشنا دې ناوخته کېږي ځمه ښه بیا به کور راته کارېږي ځمه ښه ډېر چاپېر هغه مازان ګوره ولاړ دي یو بل سره ګرومېږي ځمه ښه اجازه ته راکوه زما سره یې بس که څوک په مینه نه مړېږي ځمه څنګه چې ستا یادې وم دقسې مې ستا یاد دی ستا بشره مې نه هېرېږي ځمه ښه کله کله چې دل کتل پکې وي مې همدغسې خوږېږي ځمه ښه بیا به لاړه بیا به په سبا بل ماښام ته راله ما به وخت په خیر د انځر ګله ستړی مه شې هر کله به سوسو ستړی مه شې بس راځه زما نمبر سره کښېنه ډډه ومکمله ستړی مه دا زما اړومبني شعرونه دي نو هغه دغه وخت کې به زه د شپږو کلونو او واړو سره هغه تاسو بنیادي د کوم ځای نه راغلي یې زموږ د سوات نرکوټ نه نرکوټ او والد صاحب هم څه کار کو په دشمنۍ کې راغلی دی ولې مونږ خو هغه سره راغلي وو څه نوم یې والد صاحب هم د والد صاحب هم نوم څه و نوم یې څه و جمعه ګل راغلی بیا په ټاڼه کې ډېره شي جیدادونه واقعي وي ډېر شی وړو یو تر میاګانو بل تر زموږ خاندان و هغه میاشت کې وتلی شوه نو مونږ پکې کسان د داسې هغه شو نو مونږ را پرېښوته نه پخوا به سوات کې داسې و چې هغه یو طرف به ته په ټاڼه کې درې شو بیا برخیلې ته رالو بیا ښار ته یو سره زما لاړ بل چا ته دې ته لاړ زما پلار دلته راغی او تاسو سبق څونه ویلی تعلیم هم څونه کړی سبق قرآن زما په خیال سره چې دا څو کسانو ته مو وویل چې تعلیم زما دغه و چې بیا دلته سکولونه جوړېدل نو جوړ نه و خو یو ځای مې د چا نه وغوښته چې دلته به مونږ د کار نه غواړو سبق زمونږ د کور شاته لکه دا زمونږ کور د دې خوا رانه یو کمره وه د حیدر بابا د هغه لپاره مېلمه مېلمانه چې هغه ساده استاد و لکه دیارې نوی هغه راغی هلکه دا خپه ورولو نو هغه بیا هغه په خپل هغه به ګرځېده په هلکانو پسې تېره هلکان دې کور کې دغه کې دغه کې دي نو ما مونږ دوه وروڼه وو نو هغه یې کوي مونږ تېره راځئ سکول ته چې ځو نو هغه هلکان به هغه غونډول داسې خو چې مونږ پوه شو چې استاد دا هلکان بوځي مونږ به د هغې نه مخکې سره باندې پلار هم دا کار نه ساتي چې ګنې لاړ شئ سکول ته مونږ به چې مخکې پټې ته څښېدلو یا به مسارو بوتلو یا بل څه داسې باندې سکول ته به ونه ځي علیم که درته نه هغه که درته مې هم نه دی راښکلی د هغې نه بعد چې کوم دی نو ما د سکول سبق چې شروع کړ د جومات نو زما یو استاد و حبیب الله استاد نوم یې و وسمړ دی پرشکه کې زامن دی او تل یو بیا کانډبو کې امامتي کوله نو هغه ما ورته د ټکې راته وویل لکه چې لکه مثال الحمدلله نو دې پسې ما ته بله موخه نو هغه راته چې ولې په یو ځل ختمې شو دا لومبنۍ ورځ وه بس ما پرېښود سبق مې پرېښود بیا داسې حد ته خبره راغله چې ما به خپله او خپل کوششونو باندې هم داسې کول چې بیا به ما ټکي رو جوړول او داسې که نه ما خو که ډېر لوی کار و زما ما انګریزۍ کې بیا ویل کړل مای ډیر ګوډ بګ بویز کم هیر داسې پلن وویل نو هغه داسې شو چې هغه ما هغه استاد سبق پرېښودو اوس داسې ټایم راغی چې خیر محمد استاد د کابل و هغه راغی او دلته کې مونږ سره په دغه کټې غړې جومات کې وو نو مونږ هغه د غلام الله خان استاد شاګرد و د پینډۍ زما په شان هغه مونږ ته ترجمه شروع کړل زه هغه استاد مې په ترجمه کې شامل شو چې هغه نه مو ترجمه وکړه نو په بل ځل مو موضوع کړی صابر صاحب چې مولانا جوهر صاحب دې جومات کې مونږ بل مولا لرو نو هغه راغی په دې کې شو
خو ډېر قابل سړی و، ډېر لوی خانان به راتله او سړي مشله د هغه چې مونږ د ملاقات کوو. مونږ خلکو ته به یې داسې وي چې دا به ډېر عزت د قدر سړی دی، د دې چېرته کې د نغولو شي خفه نه نه شي. یو ځل مو د هغه نه ترجمه وکړه. ماشاءالله لکه دا خو تا دام غټ کار کړی تاسو دا ترجمې کار هم ډېر غټ کړی. بل ځل مې د بل استاد نه وکړه چې مته مولوي صاحب هغه ترجمه زمونږ بندوله، نو د مته مولوي صاحب کې دا بل خوی دی، دا بریلوي نه دی. نو هغه وایي چې دا دې دلته نه کوي، د جومات مالک یې راته پوه کړو چې دې دلته دا ترجمه نه کوي. او هغه مونږ وایي چې څوک بیا راته کوي. جومات مالک ته وایي چې دا مولا ته نه لرې کړه او زه به ورته کوم. نو مته مولوي صاحب په خپله باندې هغه بوډا سړی ښایسته ګل استاد و چې په امیر امان الله خان باندې د کفر فتوا اول هغه ورکړې وه، او بیا نور خلکو د هغه ملګرتیا وکړه. نو هغه مونږ ته سبق دغه شروع کړه. نو چې کله دې ځای ته ورسېدو لکه چې ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد دې ترجمه راته هغه داسې وکړه، خو مونږ خو دوه درې ځله مخکې کړی وم او هلته ټول ماسران ما سره راغله. په جومات کې به موږ شریکه ته موږ خوشحال خان استاد 14 او دغه 14 چې کوم دی نو هغه جمال ګای شو سو هغه ما سره لاجبر هغه شو داسې څلور شپږ کسانو پوه کسانو که نه هغه په داسې حد کې راټینګه کړه خبرې چې هغوی ایاک نعبدو تا لره عبادت کوو که نه، او ایاک نستعین او تا نه مدد غواړو، خو په دې مدد کې ورسره د اولیا شریک دي، لکه پیر بابا را مدد شي، پلانې را مدد شي، داسې دعوې کولی شي. بس موږ هېڅ څه قرآن بند کوم بس نه وایو، بس هېڅ څه راځي موږ یې موږ ځان نه کړو، موږ خو بل څوک نه منو که نه. صحیح ده. موږ خو مده یو واحد لا شریک یو د شرم چې باره کې خو بیا بالکل په دغه باندې که نه امن خلق السماوات والارض وانزل لکم من السماء ماء، نو داسې اله هم الله دا چې ما کول نو څوک نه مثلا شریک بیا یو داسې شپږو ضربه مخه باسېږه. نو هغه مطلب دا چې زه په دې باندې ډېر کلک وم. بیا به طالبانو تبلیغیانو ما ته دا خبره وکړل، مې ته اوس تبلیغي سره وکړله په ګپ کې مې لکه تاسو اوس په دې پوه شوئ، موږ به پخوا ځان پوه کړی. پخوا نه پېژندلی زما رب دی، زه خوشحاله یم ساتلی زما رب دی. دا په دا طریقې مې ته خبره کوله که نه، هغې کې هغه شیانو داسې که نه او چې زه شاید رب ستار په دې پوهېږم چې دا هر څه چې کولی زما رب دی هغه ټول هغه نو مې تاسو اوس پته ولګوي چې الله تعالی د خیر او شر مالک دی. مونږ خو بارو نو دا همدغه کتابونه دې څو چاپ دي؟ کتابونه توبه، تبسم، بمبار، نوې وږمې، ګلجړۍ، لکاڼي کرښه او بل څه دی دا پرزونې او دغه چې دی نو دا دې کتابونو کې تا سره خپل پوسټ شته؟ دا ډېر دي کې ما 3 کتابونه زما په خیال سره چې په 65 کې چاپ کړي. او 65 کې هغه جنګ چې شروع نو په کې به مونږ د SHO سره ګرځېدو، هغه به راځي نو راغونډولو به او یو ټیم چې ګرځېدو به دې کلي کې د جنګ طریقه ښیي چې تاسو چې داسې کار وشي نو بیا تاسو څادرې په ورونو راخورې کوي او دننه لیټ مه لګوئ او بعد دې پسې بیا هغه اوجار چې کوم دی هغه راغورځوي او دا طریقې به مو ښودلې. او هغه SHO چې کوم دی هغه چیت غوندې و، ایوب نوم یې و چیت و پېښور. نو هغه ما هغه خلکو ته ویل بیا هم په ګپ کې ما تا زما اشنا لیدلی دونه دی، نه لویږي سر خوړلی دونه دی، ما شعر عبدالستار ته وایستا یم، اوس به راشي هغه ښکلی دونه دی. ښه ستاسو پیدایش کله شوی دی؟ 1940 1940 ما ځان سره دغه کړی ځکه چې زه تقریبا چې مونږ هغه اندازه کوم کتله نو شپږو کاله مخکې پاکستان د جوړېدو. او ستا نور رونه څو؟ رونه ته مو وایي دشمنان یادوه، خو زه خیال د رونه به ورته یو مړو او یو ما سره پاتې و. په دې کې ستاسو په دې شاعرۍ کې نظم، رباعي، قطعه، غزل کم کې دې کار کړی دی؟ دې کې خو ما هر څه کړي، نیمکۍ مې پکې لیکلي، سندرې مې لیکلي، بګتۍ مې لیکلي، غزلې مې لیکلي او قطعې مې لیکلي، چاربیتې مې لیکلي او یو 2-3 نعتونه مې هم چې نعتونه ما ډېر نه دي لیکلي او ټول د سندرو په طرز روان وم، بس هغه مې ډېر نه دي لیکلي او نور دا شکوې مې ډېرې لیکلي او داسې زموږ لار څنګه که نه په مسلمان په هغه باندې مې هم لیکلي چې ملګرو نن سبا چې
ملګرو سره اصل کې به غلط روان دي نن دغه مسلمان دی ملګرو نن سبا چې تو بني آدم دی مثال یې دلالم دی او مثال په نړۍ بیلګل په خو کې بدی قسم دی اخته ځکه په غم دی دوه کوي ګل مثلا ون د انسان دی نن مسلمان دی دویم خبرو د اشنا ظلم زور او مقدار منی نمور او سهار تر ماخه مزور وای را خور او اخی سو کې نورو کټونه به ګناه څخه نن دې رسولو چې وینس کې ضرور اواز یې وګړي قرباني بلداران دي نن دا سر سره یا خپل دی ونی دا خلک چې کوم غریب خلک کوم ګیله کوي یا خپل دی ونی دا دروغ نه دي دا شاسته په دې وڅن کې شدي په یو مدي لګراشه دا دغه خلکو زه دې ته ساجد دي ته چې کوم څه کې څه غریب اجازه دي دلته ګرانه گزاره دا دغه خلکو کور دی دا وړو خدایان دي چې قسم زنه زور دی کته زلزلہ خدمت کې تاسو نه وي چې مرور دی بس مرګو کوله د خدای تعالی دا چې په خور دی د ظالم سره په خوا کې ژوندونه مصیبت دی ته چې کوم غریب اجازه داسې مزه کوي یا خالق راضي کا اصلره مې ته یادو بس مطلب مې ته تم په ما باندې سوچ کا کنا سچ را کړی راته یاد کا کنا څو په ته نعمت وای لفظ او قوت مې دولت وای استاتو له مهرباني نه وسو برکم تا دې ونه وسو اول چې کوم په ځان ته نظر بیا ستاسو بیستون اسمان ته نظر ستاسو غزل له قدرت ګورو زما د خارغ نه قسمت ګورو رحیم کریم نامه چې ستاره شي ماره ځان ور خندار شي دا تا په ما پورې خندا کړی دا غني تاسو هم رسول ما کړی دا بس نور الله چې بندګی نه تیروم د دنیا خوشی ژوندۍ نه تیروم مرګ نه غواړم په خوخه باندې بس یو باندې کوم برخه باندې مهرباني کې کبرجن باندې غریب جسم له وبغنو باندې بیا خو ته ما تم څه چلو خیا یاره طرف ته ځان نه بیل خیا لاس خالد غوړي طاقت راکا بیا د ویلو اجازه راکا نو کوچا ویل چې تابعدار نه منو زه شاعر عبد الستار نو دا څه چې ما کړی مطلب چې عبد الله استاد با حمزه صاحب ته نیم شعر وی دا نیمګړی شعر دی چې هر څه کولای شي نو هغه شاعري او هغه صرف غزل جوړي نو سره جوړي عبد الله او عبد الله استاد باندې دل خو نو پیژنه نو سره د دې چې هغه ډیر قابل هم ده کنه نو موږ خو په فضل پر سن خپل کار کړی هر څه کولای تاسو روزګار ما روزګار اول زمیندار وا چې کله رانه پلار او ورور مړ شو نو بیا ما دا ورور مې پاتې شو زمیندارم په خو ده ګران کار و موږ واړو بیا ما ګلکاری شروع کړه ټلګرالوي شوم کنه نو اول کې مې وسو مخترعو چلول یو 315 کاله بیا هغه مې پرې خو دا بیا ما ګلکاری شروع کړو دی به همداسې په کور کړو او مشر و دی لکه په دې باندې هغه غمونو لکه چې داسې دغه نه کړو نو ډېر هغې سره جوړ نه نه جوړه به کله په یو شي کې ډاکټرانو ما وخت ډېر نه ما ګلکاری شروع کړه ګلکارو مو ډېره موده وکړه 315 کاله وشو چې مې پرېښوده زما زلمی شو هغه یو خبر خللو پیسې را پیدا کوي بس شکر دی بس دا ډېر خو الله در باندې تیر کړی دی